نن د باجوړ د ټولي سیمې د قومي او سیاسي مشرانو ځوانانو د ولسی مشرانو یو ډیره مهمه غونډه وشوه د امن په حواله باندې په هغه کې دا پریکړه وشوله چې په دیرشم د جولای باندې د خار په بازار کې لس بجې د باجوړ ټول ولسونه په ګډه باندې به د امن د پاره روزي یو امن پاڅون به کیږي زموږ د ټول ولس نه دا هیله ده په ټول قام باندې دا غږ کوو چې بدامنی دا د ټولې خاورې مسله ده دا د خاورې د هر چا مسله ده د هغې لپاره یو انتظامی کمیټي هم جوړه شوه چې په ګل په ورځ باندې په لس بجې به دا خونزاره چټان سي په حجره کې د هغې غونډه هم کیږي خو په ولس باندې موږ دا غږ کوو چې موږ د دې خاورې دپاره امن غواړو موږ د دې قام دپاره غواړو موږ د دې ولس دپاره امن غواړو او سوچ هم دا دی فکر هم دا دی چې زموږ څومره هم د دې سیمې منتخبه ټاکلي نمایندګان دي د قومي اسمبلۍ د صوبایي اسمبلۍ دا دې په هغه پالیسي ساز فورمونو کې د وطن په مسلو په امن باندې غږ وکړي د افغانستان سره بندې تجارتي لارې دي نورې ستونزې دي په دې خاوره او دغه دیرشم تاریخ چې کوم دی دا د یو قومي غږ دپاره ټاکل شوی دی دا د هیڅ چا په ضد باندې نه دی دا د خاورې د امن دپاره دی د امن مسله چې کوم ده دا د ریاست هم ضرورت دی دا د ولس هم ضرورت دی او موږ دغه د امن لمن غوړو دا پاڅون دا پرلت دا د دې قام یو ویر دی چې نړۍ ته هم کوو ریاست ته هم کوو چې د خدای لپاره دا پښتانه مسلمانان دي چې په نور هیواد او ریاست کې امن شته دی نو موږ د دې پښتونخوا د دې پښتنو د دې خپلې خاورې دپاره امن غواړو هغه امن چې کوم په قرآن کې ابراهیم علیه السلام د مکې دپاره غوښتی د خدای کور دپاره غوښتی دی یو ځل بیا ستاسو نه دا هیله ده چې په دغه ورځ به قامونه ولسونه ټول په ګډه باندې روزي بازارونه بن ټول بند دي او ډېر ښه د اتفاق مظاهره به کوو او نړۍ ته به موږ د دې خاورې د امن چغه پورته کوو ډېره مننه.